د کرکټ لیډ درنو مینوالو ستړي مشه شپه مو په خیر. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د شل ورځو لوبو سیریز د رواني مارچ میاشتې په 14مه پیل کیږي. دغه سیریز چې ویل کیږي د هغو درې ورځنیو لوبو په مقابل کې له افغان لوبډلې سره کیږي چې د سوپر لیګ لوبو برخه ده. له دې وړاندې د پاکستان بورډ لخوا ځینې فرمایشونه وشوه چې افغان بورډ ورسره ومنه د افغان لوبډلې په کوربتوب سیریز 50-50 سوای تقسیم. تازه یو نوی فرمایش د پاکستان بورډ لخوا افغان کرکټ بورډ ته ورکړل شوی دی چې مینوال او لوبغاړي د کنټرول کې تر څو هلته د لوبډلو ترمنځ هغه کومه د لوبو فضا چې ده هغه خرابه نه شي. په خپرونه کې راسره سمسور دی د سره بحث کوو چې څومره مناسبه ده او دغه مسایل تجربت وو که نه. سمسور صاحب ستړي مه شئ. ډېره مننه نصرت صاحب. سمسور صاحب نن نجیم سیټي چې کله هم د افغانستان خلاف د لوبډلې په خبري کانفرانس کې شتون لره یوه خبره یاده کړې وه چې افغان بورډ ته یې ویلي دي چې مینوال او لوبغاړي دې کنټرول کړي تر څو د لوبو فضا خرابه نه شي. څه وایي څومره مناسبه ده چې یو بورډ د بل بورډ ته اختار ورکړي چې تاسو مو خپل لوبغاړي او مینوال آرام کړي تر څو د لوبې په منځ کې کوم مداخله ونه شي یا څه رامنځته نه شي. سلامونه نصرت صاحب، سلام د کرکلیټ ټولو درنو مینوالو ته سلام. یوه خبره خدا ده نصرت صاحب چې د افغانستان کرکټ او کرکټ بورډ په داسې یو حالات کې قرار لري چې مرستې ته ضرورت لري او دغه سیریز هم پاکستان داسې ګړي چې موږ له دوی سره مرسته کړې، خواخوږي هم کړې او دوی لاسنیوی هم کړې. نو همدغه وجه ده چې بیلابیل فرمایشونه کوي د هغې جملې څخه لکته چې ویل د عوایدو نیمایي کول او دغه راز دغه نوې خبره چې دا چې بورډ د افغانستان ته خبرداری ورکړې چې باید مینوال او لوبغاړي کنټرول وساتي. نو یو خو دا ده چې مینوال د مینوالو کنټرول تر ډیره پورې د افغانستان په بورډ پورې اړه نه لري. هلته خپله هغه څوک چې د لوبغالي نظم ساتي هغوی پورې اړه لري او دغه برخه کې تر ډیره پورې د متحده عربي اماراتو د بورډ او د دغو له لوري ویل کیږي چې مناسب اقدامات به کیږي. دویمه خبره دا ده چې د لوبغاړو ترمنځ داسې خاص کوم جنجالونه او شی رامنځته شوي هم نه دي. دغسې پیښې وخت نا وخت د لوبغاړو ترمنځ کیږي او بیا په هغې باندې خپله د کرکټ نړیواله شورا تصمیم نیسي چې کومو لوبغاړو ته څنګه سزا ورکړل شي. که تاسو یاد وي دغه د افغانستان او پاکستان په وروستۍ لوبه کې چې په ایشیا کپ کې وشوه دغلته هم حالت دومره نه و لکه پاکستاني رسنیو د پاکستان پخوانیو لوبغاړو چې حالت دومره جنجالي کړل او بیا بالاخره خبره تر ناندریو جنجالونو پورې ورسېده. نو مناسبه نه ده ولې موږ په دغسې یو حالات کې قرار لرو چې له خوږې ګوتې نیولې یو پاکستاني بورډ موږ له خوږې ګوتې نیولې یو او همدغه داسې یو حالت دی چې دوی هر څه وایي او د افغانستان کرکټ بورډ یې تر ډیره پورې ځواب نشي ویلی. علت یې همدا دی چې په بد حالت کې د افغانستان کرکټ قرار لري. سمسور صاحب څه وایي د بورډونو ترمنځ چې کله لوبې کیږي دوه اړخیزه سیریزونو چې کیږي کوم چې د نړیوالې شورا د کرکټ د نړیوالې شورا لخوا هم په پام کې نه وي نیول شوي او لوبې خپل منځي بورډونو په تفاهم کیږي بیا دغه شان ته فرمایشونه په څه معنا دي؟ افغان لوبډله ټیټه ګڼل یا دغه بورډ کوم حالت چې دی له دې نه په سوء استفادې که څه مسایل دي؟ ولې پاکستاني بورډ غواړي چې دغسې یو څه وکړي؟ کله وایي چې موږ غواړو له افغان لوبډلې سره مرسته وکړو، له افغان بورډ سره مرسته وکړو، خو بیا برعکس چې د دوی فرمایشتونه او د دوی کومې غوښتنې چې دي هغه یو ډول تمسخر خبره ده یا که بل څه نوم ورته ورکړو دغسې یو حالت وي ضرورت دی او که ضرورت وي ولې دغسې حالت رامنځته شي؟ ما مخکې هم وویل نصرت صاحب چې یو خو دا دی چې د استرالیا د سیریز لغوه کېدو چې د افغانستان سره یې لغوه کړ حالات یې دغسې کړه چې د افغانستان کرکټ بورډ او لوبډله یې په یو سخت حالت کې راوسته او داسې یو په اصطلاح کمزوري راوسته او دوی په دغسې حالاتو کې اوس غواړي چې باید یوه لوبډله ورسره لوبې وکړي او هغلته پاکستان حاضر شو ولې قیمت موږ او تاسو ګورو چې کله یو څه وایي کله بل څه وایي.
خو ما مخکې هم وویل چې لانجې جنجالونه بحثونه هغه د وکټ لمانځنې او دا ټول د جدیت په لوبو کې وي، خو تر دغې حالته پورې نه رسیږي. بله خبره ښایي دا اوسیږي چې د پاکستاني مینهوالو فشار اوسیږي چې په خپل بورډ مختلفو لارو نه نن سبا د پاکستان بورډ د فشار لاندې دی، چې هغه د کپتان صاحب معامله ده، د بابر اعظم او شاهین او د دوی ترمنځ خبرې دي. د غرض پخواني کرکټران عموما په بورډ ډېرې زیاتې نیوکې کوي او مینهوال هم د افغانستان سره د لوبو نه ډېر وخت رضایت نه لري او ډېر زیاتې خو د اردو ورسره ډېره ښه او جدي لوبه کوي. نو دغه وجه ده چې دوی دغه مینهوالو او د پخوانیو لوبغاړو چې ډېرې توندې نیوکې کوي د دوی دپاره یو جواب هم له وړاندې لرلې وي، نو په دې خاطر یې هم کېدلی شي دغسې خبره کړې وي. نو تر ډېره پورې دا دومره جدي خبره نه ده، ولې په خبري کانفرانس کې د دې یادونه یعنې کېدلی شو دغه خبره هم سي پټه پاتې وي، ولې خبري کانفرانس کې یادول یو خو ضرور نه و، خو بیا که د کړي هم وي د خپلو مینهوالو د دې خلکو دپاره ښایي کړي. او بیا هم زه وایم چې افغان لوبډله او افغان کرکټ بورډ په داسې حالات کې دی چې ځواب یې نشي ورکولی دغې یو مسلې ته. سمسور صاحب، په ټولنیزو رسنیو کې که تاسې تعقیب کړی وي، د افغان لوبډلې مینهوال افغان بورډ نه غواړي له پاکستاني بورډ سره اړیکې پرې کړي او دغه دوه اړخیزه کوم سیریز شي دا دې لاغوه شي، سوای مناسبه کار دی؟ یو بحث، دوهم بحث که ورسره یوځای کړی چې دغسې ټولنیزو رسنیو کې پراخه کمپین په لوبغاړو په مورال باندې څومره تاثیر کوي؟ یو خدا دې نصرت صاحب، چې موږ او تاسو په دغسې حالت کې یو چې موږ دغې لوبو ته ضرورت لرو. تر ډېره پورې پاکستانی لوبډله او پاکستانی بورډ ښایي دغې لوبو ته دومره ضرورت ونه لري، ځکه دوی همدغه اوس پی سیل روان دي او ډیر لږ وخت وروسته د نیوزیلند کوربتوب کوي. نو موږ په ډیرې سختۍ سره د یوې غټې لوبډلې سره لوبې برابرې کړي او د دې لغوه کول به صحیح کار نه وي. ښه خبره به دا وي چې په دغه لوبو کې ماتې ورکړو او دوی ته وښیو چې موږ کمزوري نه یو، کمزوري مو وګړی. نو دغه خبره ده لغوه کېدلې زما په نظر مناسب کار نه دی. یوه غټه لوبډله ده پاکستانۍ او ښه به دا وي چې د کرکټ په میدان کې ماتې ورکړل شي، لکه یو وخت د نیوزیلند لوبډله له پاکستانه لاړه، بیا ورپسې انګلینډ هم هلته سفر ونه کړ. نو پاکستانیانو خبره دا وه چې موږ باید په نړیوال جام کې دوی ته ماتې ورکړو، هماغسې بیا هم شو چې نیوزیلند ته ماتې ورکړه. نو تر ډېره پورې هغه زړونه په اصطلاح یخ شو، نو موږ هم که ماتې ورکړو نو دا به غوره خبره وي. په لوبغالي کې د سیریز د لغوه کېدو خبره ماته مناسبه نه ښکاري. او دویم بحث ته دکرا شو، هغه دا دی چې زما په نظر دغسې خبرې تر ډېره پورې د افغان لوبغاړو مورال لا زیاتوي. تاسو به کتلي وي چې د 2019 نړیوال جام وړاندې شعیب اختر په خپلو خبرو کې افغان لوبغاړو ته داسې په سپک نظر کتلی وو یا کم ګڼلی وو. بیا په آسیا کپ کې په دغه نورو وختونو کې هماغه وجه وي چې بیا افغان لوبغاړي خورا په جدیت په اتحاد او په ډېره جذبه ولوله باندې لوبه کوي او تر ډېره پورې هغه لوبې خوندورې هم. زما په نظر افغان لوبغاړي به بیا هم د دې خبرو سره به لا جدي کېږي او موږ هیله مند یو چې دغه لوبې به ګټو. سمسور صاحب ډیره زیاته مننه. مننه نصرت صاحب. درنو مینهوالو، د افغانستان او پاکستان ترمنځ د شل اوریزو لوبو سیریز په څلېرویشتم د مارچ ویل کېږي، په شپږویشت او اوویشت به دوه نورې لوبې وي. داسې هم ویل کېږي چې د پاکستان په کوم مهالویش چې د لوبو دی په اګست کې به له افغان لوبډلې سره یو ورځنیو لوبو سیریز کوي. دا چې هغه لوبې به وشي که نه وخت به ثابته کړي. افغان لوبډله به د پاکستان خلاف لوبو لپاره خپله لوبډله اعلانوي، په هغې به زموږ تبصرې وي. ځینې نور مسایل به هم درته لرو. اوس موږ ته اجازه راکړئ، ښه شپه ولرئ.